السلام علیکم دوستان و دا موسی خټک سے په لایف رول او به اور ډیر مرګر اور ته پوسټ ډیر راغا کړه او لکه موږ مرګری چې فیسبوک کوم مرګری دی خټک صاحب انتظار کو چې بل لایف پر کړه راځي نو ان شاء الله تعالی نن د خټک صاحب لایف رولا او تاسو ته خټک صاحب اوس سیاي پوسټ او د کلی بارا کې او د مشورې او د هغه د کلی د حالات مطابق ټول به پوره کوي خټک صاحب و تو مان پوش پی رزم خان در آو و تو در دنیا در پوش و خطک سب نو چه ننه پری ننه گوره ننه پری ننه لا خطک سب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خود مطول و مسافر و تا مشیران و تا امزل و تا کشیران و تا او غلو تا اوه طرف اول دو سلامونا و علیکم السلام خطک سب ما بسلمان پا کم گرد بنی پروتی پا آره بچه ها که چیوی سنگی بالکل اول دعا سلامونا دعا سلامونا بعد چاو چاره کای بخته اختر نه ده آی جی پی ٹی آئی تو ورسه دو چار طریقو پرس خټک روسی ہاں بخته تا ہاں چاو چ گنیا پکی روڈ کی کنا ہاں او تو سبات بجو دی بخته کی روڈ جا صاحب جی ہاں نو بس خټک سے سر پی لو نو تے پاتے شو خبر بس دا خالق لگیا دی نو سنگے ہاں بالکل گونگی مول دانا چکنی بنے دمان دوا مرا گونگیا مول بجے بھی بالکل بے شک سوال کی چھیا لا ایمولا گئے نہ تھے ایمولا گانا تھا اور شوی مزے اللہ تعالی بارون وچ بالکل ایوب ایوب زادہ در تے سلام کہی وعلیکم السلام ہاں جے کم کمنٹ لکھے پچھلی کے خٹک صاحب لگا در تن در تے پورا کتا پڑے کے بارون وچ تے خلگو واجے بارون کیجی کسا بابرانی گنجی مل دے رو سکی جی ہاں بالکل استاد دخل سدون خوری سدون اللہ تعالی سوال نہ قبلے کر غان پوئے گا اور شی مو تو جرا کا ما کاوے ما کاوے مکی کرے یو سوور نہ ودا منی بالکل استاد منم مش پہ کروں نہ کو ما بیرز کروں نہ کو مش پہ بالکل 7 بجے بر وتم 8 بجے بر وتم مش پہ 3 بجے تلم 2 بجے بوتلم بالکل سوور نہ بالکل استاد دیو سدو نہ خری ہاں دم سوور نہ ہو تو پدی کڈی کی کنا ٹور جے کی سوور نہ ہو تو سیرا خاطر سب دا خبر ہے بالکل صحیح دا بالکل صحیح دا خاطر صاحب او بل استاد نے خبر پیسے بینک پر تی وی ہاں سن دے لگی لا سودا پیسے خبر سے پر تی وی لگا رکھوی رو بے ٹیڑی پہ کے کام انی سی ہاں تو ما کو گورا لو دے گورا سختی خبر ہی گورا دا کو ما کر سنگ لگا بالکل بالکل سختی خبر ہی خاطر صاحب دا خو سوچ پر کار دے انسان تا بڑا فالا فضل عقل ولا عقل ولا مزدوری تو لگا لگیا نہیں میں چوسا بعد میں نے کونے وچ تو ما بالکل بھی نہیں دے مجدر سا لگیا اوپر کے کنا سب لگ گیا ہم دے کرے بالکل خاطر استاد بالکل عقل ولی تو سے پولو شروع تو لو سلامونا بھائی او خټک صاحب ډیر هغه درمانه خالق دی ګوري لکه تو تو داسې هغه اوس خټک صاحب دو پولټې مولټې بدلې شوې او رالې او لاړې او رالې او یو وپ کې لیکلې دي استاد وپ کې لیکلې دي چې کې الیکشن ته ودارې نو زه پیسې دراستم ویلی استاد اشپا کو سین نو ګور تا خو خوشحالي کنه دا خالق واجا بالکل ضروری سوال دینا پشتم حاجی حیات خان سلامونه ټولو ته وعلیکم السلام او بل خبره دغه دا خټک صاحب یا جی محمود صاحب په باره کې څه خیال لته اوسه محمود صاحب نظر خان صاحب جګاړي مګاړي کې مو سه دي ګلا بالکل بالکل الله دې وبخي او محمود صاحب څنګه چالو سیاست پاغر معنی
څنګه پوزیشن یو دا نو سره ته ورځي چې په خپل سیاست هغه کولو ساتي کولو بالکل ول مو جی سے روان ہوا ہوتا جیسے تو روان ہوا امیر مقام روتلو ہاں او مو زوتا برکات روان کڑے جائے کوئی برکات برکات ہاں او مو سو پشاور تا اوس ہاں تبرا گو پر مومن دی برکات خیرو دی ورو او دا روان دے ہاں دا جی سے بودی جگہ جاسا او خا گوڑی لو زپس سا ہاں مولے پی ٹی آئی کی جس ویلے سنگ چال لے جو بدا اس سر چرسا نظر خان سلامون ٹول کئی نو بدا چل نو لہر نوا لہر بالکل استاد شکل ہے بمنو بالکل استاد استاد کلی کلی چی بری بو سنگے شڑو بل وطنی شروع پکی لیکلی نو بنیا کو ورما کور نہ تھا ہاں بالکل ما کور پک نہ تھا وجہ تم ممبر نے نو ہم سو کور نے خٹک صاحب دے اوری ممبر نہ دے بری نہ کہ مو سو کور نہ تھا دا بوٹول پہ وجہ کی جے برو وای استاد دری فون نو وای او بل دا کلیئر دا او بل استاد چې کوم نه استاد خپل ډیر زبردست کاست لکه دوی تاسو کړي یو ستارا ده او د ستارې پہچان چې کوم نه اب تاسو کوي ایمان آر ایچ یو امام الله بره ایچ آر یو او نو خبره ده چې کله تاسو ایموج د معزز شخصیت خټک صاحب پوسټ هغه اوره خبره اوره خټک استاد خبره ده چې لکه سپینه ده کو گٹے کرش دے لے کرے پوش او خٹک صاحب کی کم خبر ہے کہ بالکل ایون خبر ہے کہ او خٹک صاحب کی کم نے دا سے نہیں لیکن دو زندہ دے لکاستے دے کام دے پارا اختے دے بہت سوتی ہو وہ اللہ دے ہوتا عمر ویر کی بل دے چل دے عمر دراز دے پروردگار ویر کی لیکن تو سے مرگری جی کم ہے دے ما چی کم دے لائف مرگری دی دے اگر دی خٹک صاحب تو سے انتظار کا گول پوش دا خٹک صاحب دے تو سے کومنٹ پوو دی کے پوش و اخ پلے رائے ویر کے اس گورا نن سبا کے چی کم دے نزی اقبال دے اخ پلے ایڈے چلی جی دے دے تو زو ویم اتنو بے پا دمنا کومنٹو نا شروع بھی استاد دے سپا پلیٹو دے سکا پلیٹ خبر ہو پہ کیو کو لیکن سپا پلیٹ تا مچ کام سی اس کو پلیٹ تو استاد زیاد سی نو دا واجہ سے بھی بالکل السلام علیکم سنگ وعلیکم السلام بالکل صحیح السلامین نور چکم نور دے مرگری چکم گرزی اجیت خان دے گوری اور ڈیر مرگری دے مڑا درمان قبر وہ شروع کو استاد وہ شراب زفران خان دے گوری سلامونا استاد وہ سے درمان الچل شروع کو لیکا دے چل دے چے بالکل سیپون علی خان ٹک سلامونا نسیم دا دے گوری نسیم دا دے خوش ہی ہو بل دے چال دے دا مرگری چکم دی دا پران دی دی امام اللہ دی دی دا طول مرگری تقریباً چا اس طرح کے پا نظر دے گوری نو آسی باسی تنان دے گوری خوش ہوئے نو دام دیر عزاز کا برے چا خٹک صاحب دم رتوا سے خوش ہوئے لیکا خٹک صاحب تو اس تا موقع برے دا دیر امیل مانا میرا پورتا گماتا خٹک صاحب نن وسائی آئے نسیم گل دا والیکم السلام والیکم السلام وہ ددا دے اسپتال چے جوڑ شو خیر سدے مشتبہ اسپتال کے سے پیدا ہوئی دے سدی خانے او دے کوڈلی کلان مشترک اسپتال چے جوڑ شو
بالکل غاب روڑی اسی چې خلک هغه بده زونت به خپل تن خوستی دا غنده څنګه بالکل خبرې دي کنه نو دای پر دای سبې مشکل ششی دا کوم ته څنګه چې خو پات نه لګي کنه شو خو شي څنګه ها هغه چې ګل ته شیا شتور چې به پات لګي کنه څنګه او وو بالکل پات نه لګي کنه بالکل نو دا چل دې خاطر جو خو شو کنه بالکل اتا کمرې پاګرې د استاد ما سو چو کا جو خو شو بالکل لګای دې کلو تا لاند شو بالکل ها بالکل اسی دلان شو بس او بس دا چې کوم نه استاد بل خبره ده اسپیټال خو خیر سبوشي بل دې موږ د تعلیم حالات ډیر کمزور ده دې موږ په نسبت دو طرفه موږ د تعلیم حالات ځکه کمزور چې موږ ماشومان کوي چې سبق تاسو نو سبق پدې دې بار مل خو ساتي و دې تعلیم نه ساتي نو دا به کوسا بس نه تام تعلیم او سام تعلیم تام ته نه صحیح څنګه بالکل تام ته نه صحیح خو خانه خو سبق په هغه بالکل نہ زبر ټول خوشی ګرځي بالکل استاد نو دای په هغه بورا کې ورته سو خوشی ګرځي ګرځي ځم په لکات مو چې جې ډاکټر رون شه چې دا غا چې څنګه بالکل ټول خوشی ګرځي بالکل دې به خبر نه بلیټر پوسی نه او ټول خبرې دي جواد خټک مما دای خټک مما د پورشو اوس کال ګرا پورته کیږي لکه تعلیم دا غاو کې پورشو او بس لایف شروع دا سردار خان ماشاءالله سردار خان اگے تا غالی کله استاد نو استاد پتا ډیر کمنٹ شروع دی او بل وته دا څه خبر او کجدا خالق هم لښ خوشحال شي په طبیعت کې راشي نه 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 تا ډاله نشته و سره دا زه په رمضان کې سپیډ کړم به خپل او درشت کنه مسجد دي سره تلور نشته دا څه به بوله ټول کنه لکه او بس نه به ان شاء الله تعالی ما ته چې ویډیو کوم په دې کې بټه مې دا ګیره وټه مې نه ده هغه کې خګاب ته او په روز برو ولو پرواز نه به ورسه زه دلته کینم ټوټا بو کوله ها او روجا ګان مله بالکل بس مته بل نه دګی دلې وی تبو توبل غول وی امام الله ماشاءالله او بس استاد لکه دا چل چې لکه مرګری دی کوم دوی نه دومره در مونږه قبر در مونږه شروع کا وسه کوم څه ما څه پرې کا ګوري موږ د وای فختون غایډ ولا جیت خان صاحب دی ګوري او چې کوم نور د نسیم دی ګوري او امام الله دی ګوري زمانی دی ګوري پوښوې دا نور مرګری چې کوم دی دا دی ګوري په خپل هغه کې دغه موږ دا مشر مما او دا و پوښه لا دی وبښ کې دی بیا دی ګوري خان خان خټک ته سلامونه او دا چل چې استاد کوم دی ګوري لکه استاد خبره سپینه خبره کوي او بل په استاد خبره کې دا سه اغاوی څه ورتي چې استاد دا سه خبره کوي لکه چې استاد مونه نو استاد ته خبر خو بده چل دی لکه از حکومت زړه مشران چې استاد امړه شو ا قبرونو کې پراته دي استاد یې چې زم مشيري منم نه او استاد یې چې زم مشيري منم نه او بالکل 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 استاد اونر صاحب کے خوڑ دے مشران پر مکی سگریٹ اس کے استاد دا سے چل لے ودن اسوار او سگریٹ دا عام روٹین جوڑ کرے زبردست تر دل تک دوس نن نو سیما ہاں زبی بو شیرو نہ کر دل تک روتا ما ہاں سیاس کو زرت دس ہاں اڑا ہم نس کو دل دس ہاں مجھے بدلتا سگریٹ تر وتی ہاں مجھے بو شیرو نہ کر ہا کو پردا کا والا بالکل استاد فضل الرحمن دے گوری شیرو نہ بھی نہیں ہاں نن زبوزے پسے دنیو بنو سے سر گٹو پٹ کی تو مکھی نو هغه قادر استاد ختم شو کنه چا کوم نه مشر قادر ال ال مول مو شومان ته سمجھدار یو ور کی او بل د فضل الرحمن سلامونه ټول خټک دادا تا خټک دادا فضل الرحمن دے بی جنی کوم یو دے ایتو سه لمه ورو دے کوزا عزت خان ما مره دے او نور شپه جنی آگا کورے ہم دے آئینہ محمد
دا خو سره د اوسه د کار د پاتې دي او د موږ کنویشن ته سه استاد لکه دا چې کوم دی هغه ولې دی اسنه مې دی دا لکه دا موږ چې کومه کمیټه جوړ استاد اوس نن سبا که خدا غم راسي کنه د غریبانو د پاره د شای چې راسي دا ورکی نه اعلان چې وکړي چې حجي اسلام رالو هغه لکه د اخیراتي هغه سو نپته مپه شو لکه د بیمه لکه هغې استاز ته پاته خو دې پیره به لګیې دې پیره برسسې لکه دې پیره برسسې لکه اینډ ټو اینډ هم دی او د هغه هم دی او د مونږ هغه والا چې کوم پیج ملګري دی ټول دی ګورې بس خټک استاد چې کوم دی نن وشي بیا انشاءالله تعالی بل پروګرام ته به ودرې منسوب دے پوجرے کے دے چاری کری روس کبل ہے نہیں کامنٹ کے ہی کری ہاں چوتے جما نے سوکھ تکڑا ہاں جب سے استاد شاخ بتائے کری لکه زبانی استاد اوره نه نه ما صد د هغه ګور استاد د زندګۍ یو محل له زمانی کور کی ګورې نو بیا به سره دي انا ما ده چل لکه استاد ہے کیسا پاکستان کا کیسا کیسا کرا دا وہ ہاں یار استاد استاد نه هغه نه استاد موجود خپل برګرام نالو استاد چې بس وانی ما کنه استاد اینه چې زبانی او دیوانی او مستی او جانان او ډک جام او استاد زاید در منډه په دوکا کړیو او مراد شو کورو په الحمدلله اوس کو بنجیره غټه کو استاد اوس کو پورت فل کا استاد چې کوم نه پښتون ګرم اپریشن ګډ مورنینګ وختي پښتون ګرم اسپیشل ګډ مورنینګ اوس بیا شو په دې جوړ په موږ سره بیا د مازی کرای دو مشه مې ده پی ٹی آئی سلام کئی بس ٹھیک تھے استاد تا چکم سلام کیا استاد تا دا آگا درشن ہم دیر کو چکے انن سب اڈے دے پلٹے وہ لاوڑی راوڑی لوٹے تا نہ جوڑے شیوی دی اے جمعات تا نہ استاد جوڑی دی کہ مدرسے لگا چار تاریخ تا وہ رشن مضبوط تے جوڑے بیئی چھے چاند نہ بعد چھے تا روجا دا نو بیمانی سے چھے دا پائی وٹم اب تاری رسان پورا گے لگا دوستان اموز دا سے ملک یو دا سے نیزو وقتی مواتا سے تا دینا مخ کے خرطک سیب نا ویڈیو مخ کے وادر کے گرانے پا مطابق خالق و آوری دو چھے گرانی سال آتا ہو خطا لگا اموز دا سے بجر دے چھے بران وشی ٹمٹار ایک دم 40 روپے ہو کیجی کیلو دم را ڈالر نہ کیجی سمرا سامان کچھ زرزان دے استاد نے لون دے اور لگے ہو لون دے تقریبا 30 روپے خطا لے ہو 90 نو استاد دا بس کی جی دو ٹماٹر پا باق پلا ہو کرو کسا ہو کو دا خوار دا کو لیکن استاد دے چھے حکومت کار دا خو حکومت تا پا کار دی چھے مجھ نوٹ والے ہو بیر تا خفل کار ہو کے ہے استاد استاد لکا ٹول دے گوری استاد ہو سب پیغام دا سے پیغام مرکا چھے دے پا زین کی شیخ ابا جی مجھے جو پوچھ لے گنا لگا دا مجھے اچانک را گیر کے دل بالکل بالکل استاد بس خوشحال ہو سدے کے دے مجھ سے کم مرگری استر کا پستر کا گوری پدے کے سدے سری خونے مرگری سے اے سپین خواک تھی سدے کوڈلی کلان دی سدے بختے دی سدے کوڈلے دی لکا ٹول پک لکیر مات روان دی خو بدا چل دے پدے کے تو سے اخپل لکه شیر کوي دا خټک استاد چې دا غوړه د موږ ډېر قیمتي سرمایه ام ده لکه په دې کوډ لیکلان کې چې کوم هو شه بل استاد بس ولاد ژوند ډېر کې استاد په او بل ولاد عمر دراز ژوند ډېر کې ځکه چې او بس استاد ای استاد طرف سلامونه قبول کا او او بیا ورته ان شاء الله تعالی بل ګارم پروژه کې سخه مو سوالی نه وی او پنور او کلمو خو چی غم شاوی کوم ځای کې
نه بس استاد چې کوم نه استاد ته خپل هغه او بس تاسو الله خوشاله ساته او بل ته انشاء الله چې کوم مرګري وي لکه دا شعر کوي در څه ځکه شعر کوي در څه چې استاد ګاب چې کوم نه چاره وته ورسي بل دی استاد په زړه ډېرې خبرې دي خو بس بعد ټیم کې کول نشي او بس استاد نن غلی ده پاتې استاد چې استاد چې کوم دی استاد نن بے سوره دی لکه خو ادب شي کې تاج پروک سلامونه تاج پروک دادا سلی خانه ده او ابرار حسین سلامونه او درمان لیکی او بل دای چل چې کوم په غالی کله کا دو اوس داس هغه خټه کوستا چې وخت خونه خبره کوم ها دغه کوم زل کوندو کرا ها تاسو ته درنه باندې دلون دی دلون دی په خو یو چوپړی باندې لیکي دی بالکل د خالق ورته لم ویرو د پټین لاندې تاسو کلی کی تماشه وی ها ما په کې ګور مره ونه خو دې یو بس امين رمنت باندې را کوشو ها بالکل ہوتن چترے تو سوکی ہاں مت اس کڑ نہ رکی ہاں اشارہ نہ دیر کی وہ تو بہم چترے تو سوکی ہاں سوکی چ بیٹھم کو کوزے رو ٹیم دو ٹیم سٹ ٹیم جائے جی ٹیم تو برا بھائی وہ تو کڑ نہ کی بالکل سر ذرا سے ہا کون سی تن لوڑ مت ختم ہو چاوا تیس گور ہاں وچا مت اٹھم کی وا موت بیا وہ ذرا کو مت چمنا باچ ہاں ہاں وا باس بالکل استاد بالکل استاد بس استاد خالق درمان آگاہ کی بل دے چل کے کلا خٹک استاد انٹرویو ورکین دے داد دے پورا کم از کم لائف شیئر دا کہ در سلے کدو ہے تو سے دے پورا خٹک سے ماں ور اسپیشل دے مرگرو آگاہ کرو پرمائش کرو اور بس دو میں ڈیر ایمیلمانو نہ ڈیر پا گھر اپور تک ڈیر پا خورے امینات میں اپور تک خٹک استاد او بدای چل ده تاسه ډیره مهرباني چې موږ مو کا تو خټک سه مو اوره دو بل ده چل او بل ده بل ده تکینی ټیم په هغه سړی نو لږ د ماشي لکه بدای چل هي استاد ګاب ډیر سو ناک ده خنن استاد به سوره شوه ده تل شوه او بس په دې بده نه موږ اجازهات وری استاد او بس د وګانی استاد ته کوي چې خو ته خوشاله ساتي بل ده چل چې وو شو بس تاسو دې الله خوشاله ساتي او موږ دې الله خوشاله ساتي بل پاکستان دې الله خوشاله ساتي په دې اجازهات والو او شرکوي و سلام